يا لم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن ينظر إلى أتقاء الله من النار فلينظر المتعلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ختم القرآن فله دعوة مستجابة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود الشريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما محترم مسلمانانو، مجلس مبارک دی، نسبت مبارک دی، راتللم مبارک دی، وینا اوریدل مبارک دی. زمنگ ستاسو دی مجلس ته راتلو نسبت د الله کلام دی او قران پاک دی. گنو ماشومانو دلته بهرم قران شریف ختم کړی دی، یو ماشوم د قران حافظ جوړ شوی دی، او تقریبا 200 ماشومانو په ناظره باندې ختمونه کړی دی. او کور کې بناتو تقریبا د شلو بناتو ختمونه دي د تفسیر. ستاسو په علاقه باندې د رحمتونو باران دي، او دی وخت کې په زرګونو فرشتي الله را لېږلي ستاسو په دعا باندې به آمین وي. من ختم القرآن فله دعوة مستجابه، دا څومره ختمونه شوي دي، دا ماشومان به د الله نه سوال کوي، دعا به غواړي، لاس پوچتي. د دوی دا دعا دومره مبارکه ده چې د دوی د دعا په برکت به انشاءالله زموږ ستاسو د ټولو دعاګانې قبلیږي. یو بنده قرآن ختم کی، صلی علیه عند ختمه 60,000 ملک، 60,000 فرشتې د دغه کس دپاره د بخښنې دعا غواړي. موږ تاسو ټول دې مجلس ته راغلي د الله د رضا دپاره او د قرآن د نسبت سره چې د قرآن ختمونه دي دې مجلس کې شرکت کوم. انشاءالله زموږ ستاسو د ټولو دپاره 60,000 فرشتې د بخښنې دعا غواړي. بل روایت کې راځي: ما من قوم اجتماعوا یذکرون الله عز وجل، کم قوم چې د الله په یاد باندې راجم شي، ولا یریدون بذلک الا وجهه، د ټولو مقصود د الله رضای دی مجلس ته الله زم شرکت کوم، دا قال الله قال الرسول اورم، دی دعا کې شرکت کوم، الله خالص تا د رضا د پاره زم. الا ناداهم مناد من السما، مجلس ختم شي، د اسمان د طرف نه اعلان وشي، ان قوموا مغفور لكم، تاسو پاسې په داسې حالت کې اوبخلې شوي، قد بدلت سیئاتکم حسنات، ستاسو ټول گناهونه په نیکو باندې بدل شو. دا د دې مجلس پیدا او برکت دی، الله دې قدردانی را نصیب کړي. او دا د دې مفتی صاحب تاسو سره غټه ښېګړه ده چې داسې مجلس درته جوړ کړ چې د بار نه دا زموږ مشایخ دا علما کرام را روان دي ستاسو کلي ته، ستاسو علاقې ته. د ماشومانو ختمونه دي، په زرګونو فرشتې راغلي دي، او په ټوله علاقه باندې د رحمتونو باران دي. فرشتې به دې په دعا باندې آمین وي. دا د دې مفتی صاحب په ژوند کې، په عمر کې دې الله ډیر برکات نازل کړي، الله دې مخکې ترقی نصیب کړي. دا ماحول درته دوی جوړ کړی. زما محترم، دا ماشومان چې د مساجد او مدارسو کې دا قرآن وی، ناظره وی، حافظان جوړیږي، قاعده وی، طالب باتا آوازونه کوي. تعلیم الصغار یطفی و غضب الجبار، د دې ماشومانو دا سبق د الله غصه سړی. کله چې مسجد کې ماشومان ناستی، په مدرسه کې ناستی، او دوی په دې وړو ژبو باندې الف باتا وازونه کوي، والله ولاقې ته د عذاب لیږلو اراده وکړي. دې ماشومانو ته وګوري، دا غیر مکلف دي، دا نابالغه دي، دا معصوم دي، او دوی په دې مسجد او مدرسه کې ناستی او په دې وړو ژبو باندې د قرآن تلاوت کوي، ناظره زده کوي، حافظان جوړیږي، قاعده وي، تجوید زده کوي. د دوی دې اوازونو ته الله وګوري، الله خپل اراده بدله کړي، عذاب واپس کړي. په ټوله علاقه باندې د رحمتونو بارانی. مفتی فرید صاحب قبر دی، الله د نور نه ډک کې، هغه به فرمایل:
کم ځای کې چې دینی مدرسه ده او په یې کې د قرآن او د حدیث درسونه کیږي د دې ډېرې فائدې دي. یو فائدې دا ده چې د علاقې الله حفاظت کوي، د ټول علاقې الله حفاظت کوي، په ټول علاقه باندې د رحمتونو بارانی او ټول علاقه په هدایت باندې ده گمراه کیږي بنه، ځکه مسجد آباد دی مدرسې آباد ده. او کله چې مسجد آبادی مسجد ټول علاقې ته دعا کوي الله د دوی کورونه آباد کې زی آباد کړي، او کله چې مسجد غیر آبادی خیری کوي الله د دوی کورونه غیر آباد کې زی غیر آباد کړي. دی علماء کرام موږ له مساجد آباد کړي دي، مدارس آباد کړي دي. یعنی کدا علماء کرام نه وي او دا طالب علمان نه وي نو زمونږ مساجد ته تاسو د خاریو کې وګورئ مسجد ته تاله لګي او دا د قیامت علامه ده. سیأتی علی امتی زمان، ډیر زر به زما په دې امت باندې یو زمانه راشي، لا یبقى من الاسلام الا اسمه، اسلام به نوم پاتې شي، ولا من القرآن الا رسمه، د قرآن نه به رسم رواج جوړ شي. مساجد هم عامرة وهي خراب من الهدى، مساجد به د دنیا په زیب و زینت او په چمک دمک باندې آباد شي، د هدایت د محنت نه به خالی شي، طالب ورته ولګي. اوس هم په دې خاریو کې مسجد کې منځ شي او خادم تاله لاس کې نیولې ده، او که یو کس راشي چې زه مونځ کوم و یاره بل ځای ته لاړ شه زه تاله لګوم زه مسجد بندوم، هلکه ولې تاله لګې؟ هسې نه غل راشي د امام جان نماز پټ نه کی، د مسجد نه ټیمپیس پټ نه کی، او لوډ سپیکر پټ نه کی، میک پټ نه کی، د لوډ سپیکر مشین څوک پټ نه کی، بیا به څوک ذمہواری؟ ځکه زه دې مسجد ته تاله لګوم. دا غل چې د الله د کور نه دا غلا کوي دا کافر دی که دا مسلمان دی؟ دا مسلمان دی، دا د دې علاقې کس دی. یو ځل زمونږ په لاهور کې تشکیل و او د امریکې میلمانه و راسره، او په هغه مسجد کې د نیویارک کسانو نو ماتې تپوس وکړو ما ستاسو په امریکا کې د اسلام څه حال دی، د مسلمان څه حال دی، د اسلام څه حال دی؟ نو هغه د نیویارک میلمه راته وی وی که د مسلمان زمونږ په امریکا کې هر حال دی خو ستاسو د حال نه ښه دی. نو ما وی هغه څنګه؟ مخامخ سبیل و پاغی گلاس پروت و زنزیری ورتا چولی و تالی ورتا لگولی دی. وی دا تالم دی گلاس تا ولی والی دا؟ ما رو رز خود چار سده ما لاهور تا زمام تشکیل شوی، ستام تشکیل شوی دی، پا یو جمعات که راغلی ما تا پتا نشتا، نور خو خب پیدم چه تالی ورتا ولی والی دا؟ وی خب پیگی خواست دی زن نغر رزگ. وی استاسو مسلمان دمر کمزوری دی که دی مسجد ترانن و تو با دی گلاس یو بوس کلینو دی گلاس تم در تینگی نیدام تختی دومره کمزوری شو دام په بڑکی د اوباسی د مسجد نه. مسلمان بغلا کی او بیا د الله د کور نه بغلا کی. مساجد د الله کورونه دي، او مساجد المساجد و مجالس الانبیاء د پیغمبرانو د ناستې ځایونه دي، او دا مساجد مونږ تاسو له دې عالمانو آباد کړي دي، دې طالب علمانو آباد کړي دي، په دې کې د قرآن او د حدیث درسونه کوي، او د دې په وجه زمونږ د علاقې الله حفاظت کوي. زمنګ په چم گاون په کورونو باندې د رحمتونو بارانی، زمنګ په کلی په محله کې د رحمت فرشتي ګرځي، ځکه ستا مسجد کې ماشومان ناشتي او هغوی ته قاری صاحب او مولوی صاحب ناشتي قرآن ورته خي. شیطانان ستا د کلی علاقې نه تختی، او ستا دا معصوم چې سپاره لاس کې راروالي او د خپل کور نه راروان دی مسجد ته راځي. حدیث کی راضی من احب ان ينظر الى اتقاء الله من النار فلينظر المتعلمين، تاسو کې چې څوکم دا غوړي چې په دنیا کې راته جنتیان ښکار شي، د جهنم نه آزاد خلک راته ښکار شي، نو د دین د زده کړې طالب علمان ته وګوره دا قران او حدیث چې زده کوي دا په دنیا کې جنتیان دي، د جهنم نه آزاد خلک دي. دا زنویم دا امام الانبیاء سید الانبیاء حضور اقدس صلی الله علیه وسلم فرمایي، او بیا قسم خوري فوالذی نفسی بیدی ما من متعلم یختلف الى باب عالم، زما دی قسمی پا غزاد د چا په قبضه کې چې زما ساده کم طالب العلم چې د کور نه را روان شو او سپاره لاس کې دا قران لاس کې دی، دینی او کتاب لاس کې دی، مسجد تزم مدرسې تزم قاری شیب لزم مولی شیب لزم، او زه دا قران زده کوم دته اجر څومره ملاویږي؟ الا قد كتبه الله له بكل قدم عباده سنه، په یو یو قدم د یو کال د نفلی قبول شوی عبادت ثواب ملاوی. اوس د یو قدم باندې د یو کال د عبادت ثواب نفلی او قبول شوی عبادت، د عبادت خو اول یو کال عبادت آسان کار دی، ګران کار دی،
او چې بیا دې دا عبادت وکړه اخلاص ګران کار دی او بیا د الله په دربار کې قبلېدل ګران کار دی. طالب العلم چې مدرسې او مسجد ته روان دي په یو قدم ورته د یو کال د نفلی قبول شوی عبادت ثواب ملاوي. دا ستا بچې دی او مور پلار را روان کړی دی ورشه مسجد ته لاړ شه اله قاری صاحب له ورشه مولوی صاحب له ورشه اوله سبق ووایا. نو دا ماشوم خو نابالغ دی غیر مکلف دی دته چې دا اجر ملاویږي دی د مور پلار په عمل نامه کې لیکل کیږي. دی چې دی مسجد ته راځي دی به څومره قدمونه لی و بنا له بكل قدم مدينه في الجنه پدې یو یو قدم طالب العلم لا په جنت کې پوره خار جوړيږي. یو کمرن یو کورن یو بنگلن پوره خار په یو قدم د لپاره جوړيږي. و يمشون على الارض والارض تستغفر له پس مکه خپک دی زمکه ورته دعا کوي الله دې ستا مغفرت وکي الله دې ستا د مور پلار مغفرت وکي په مخ د زمکه څومره مخلوقات دی هغه ورته د مغفرت دعاګانې کوي. ويمشون على الارض والارض تستغفر له زمك ورت دعاكي وشهدت الملائكه بانهم اتقاء الله من النار اسمانونو کی فرشتي گوي ورکي دو گوري دا جهنم نازاد خلق دي دا په دنیا کې ګرځي دا جنتيان دي او بے عالم او حافظ جوړیدل خډیر لوی خبره ده. دا خډیر لوی سعادت دي ډیر لوی خوش قسمتي ده. یو طالب العلم وان مات في طلبه مات شهيدا دا علم په طلب کې یو طالب العلم وفات شو نه حافظ شو نه عالم شو. دا علم په طلب کې وفات شو دا خپل مرګ د شهادت مرګ دی. وکانا قبره روزه من ریاض الجنه د د قبر د جنت باغیچه ده. وینور ولا ويوسع في قبره مد بشره دا طالب العلم چې کم قبر تلاړ شي د د چې څومره نظر لګي دومره ورته قبر کولو شي. وینور ولا جیرانه د د چم گاون کې څومره قبرونه دي سلویخ سر طرف ته سلویخ پو طرف ته سلویخی طرف ته سلویخ گش طرف ته یو سل شپېته قبرونه د جنت باغیچی شي دا د یو طالب العلم برکت دی. تاسو وای چې حافظ قرآن یو قبرستان ته لاړی یو عالم وفات شو قبرستان ته لاړی دا مړی څومره خوش قسمت دی. نو علم دا د دنیا د آخرت سعادت دی خوش قسمتی ده. خپل بچی په شوق باندې را لګو ځان د پاره صدقه جاریه جوړ کو خپل بچو باندې قران وایو خپل بچو کې حافظان علمان پیدا کو معاشره کې ډیر خلک شته تکړه خلک خوخیار خلک قابل خلک د کلی مشران د جرګي مشران د علاقې مشران ته پوستیو کې قران دی ویلې یره جی جبه ملواله د په قران نه راوړي. ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويذو به اخرين د دې قران په وجبان الله ډیر خلک اوچتای ډیر خلک ذلیل او رسوا کی. القران حجۃ لک او علیک قران بیا ستا د پر حجت جوړی یا به پتا باندې حجت جوړی. ومن ارد ان ذکری فان له معیشه دونکا د قران نه چا مخ واړه والله زندگی به لند او تنگ کم پریشان به کم پغمونو کی به ډوب کم د شپې به خوب نه ورزی او لگزیتونیل گولی باچی او بیا بم ټول شپه په ډډی په ډډی اوړی او دلې به خوب نه ورځي. چا قران ته شاکړه د د ژوندګۍ نه بزل سکون راحت آرام ختم کم د دې دنیا سزا ده مرګ پوری د ته اطمینان نه ملاوی. و نخشره یوم القیامت اعما د قیامت پورس قبر نه را پاس چړون برا پاسی. قال رب لم حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا الله زما خستر گی زما نظر لگی داړون دی ولی را پاسولم. قال کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک اليوم تنسا قران می در لگی په دستر گو دی قران ته نه قتل په دې جبه دې د قران تلاوت نه ک دا سترګې ما قران له درکړی وي زکه می په دې سترګو باندې ړون را پاسولی. او تبه د قیامت پر سنگ وې زما جبل واړو دا قران برازي شفاعت بکې جګړه بکې سوک به جنت ترکاږي سوک به جهنم ترکاږي. اردو دې زدکړه پښتو دې زدکړه سندي دې زدکړه بلوچي دې زدکړه انګريزي دې زدکړه ډاکټري دې زدکړه انجنيري دې زدکړه لواري ترکاني درزیتوب مصریتوب او زمیداری او دکانداری او تجارت دار صد زدکړو یو قران ته دې جبل واړه دا خبره بده دا اوجر بده الله د قیامت پر قبول نه کی. او دی دور کې دا مدارس دا علما کرام دا د قران بهترین قاریان زم دی وخت خو به زمنګ په دې علاقو کې دا سيزي ني چالت به مدرسې ني د بنين او د بناتو التبا علمان ني التبا د قران حافظان ني التبا قاریان ني په دې دور کې یو نارینه زنانه قران نو ویل الله تبا کوم زر پیش کو الله قران مولي نه دی ویل
پخپل ځان باندې رحم وکم، پخپل زنانو باندې رحم وکم، پخپل بچو باندې رحم وکم، او کم اس کم دا قران په پناځره باندې وایو. دا د قران لومبني حق دی. ډیر خلکو قران ویلی دی او به تلاوت نه کوي، قران ته شا کړی دی. ډیر حافظانو نه قران کچا شو، چا سوره یاسین یاد کړی ایر شوتی، چا خیری سپاره یاد کړی د ایر شوتی، چا لس سورته یاد کړی ایر شوتی. د دې کس سزا سده دې چې د قبر نه راپاسي، نو یو خو پستر ګړون راپاسي. بل حدیث کې راځي مقطوع الیدین، دا لاسونه به کټ شوی او دریم په خوله کې به غاخونه نی. د انسان دا حسن او زینت او جمال دا په غاخونو باندې دی. د غاخونو ډیر فایده دي. مونږ چې خوراک کوو دا په غاخونو باندې کوو، او مونږ چې دا خبرې کوو دې کې زیات کمال د دې غاخونو دی. د قاریانو سیبانو نه تپوسو کې اکثر مخارج دا په غاخونو کې دي. ګینه هغه چا سره ته خبرې وکړه، دا غخله کې چې یو غاخم نی په یو خبره بیم پوی نشي، بلبل څه به وي. دا دې چې خبرې کوي دا د دې غاخونو په کې کمال دی. دا انسان چې د قبر نه راپاسي، د الله د کلام تلاوت په دې جب نه دی کړی. دا غاخونه دې د پاره نه دی استعمال کړی. زما جبل واړه ده دی چې د قبر نه روچت شي په سترګو بړون دي، دواړه لاسونه به کړ شي وي، خوله کې به یو غاخم نی، بد شکل بخکاری. خلک بورته ګوري چې دا غ بدبخت دي چې دل الله د قران غازیم نعمت ورکړي، او دا غ قران ته شاکړه وغه قران دی ورکړي. چا قران ویلی روزانه تلاوت کو، وخت مقرر کو، زینو منازلکم بالصلاه وبتلاوه القران. کورونه خسته کې په دوو سیزونو باندې، یو د قران په تلاوت باندې او دویم په منځونو باندې. نفل منځونه کوي کورونو کې، زنانه منځ کوي، ماشومان منځ کوي، نارینه دي نفلی منځونه کوي، تهجد دي کوي د شپې. په دې دوو سیزونو باندې خپل کورونه وي خسته کې، خپل بچو کې یو یو بچي حافظ عالم پیدا کو. د کم پلار چې د خپل محلې امام سره مینه ده، مدرسې خوخه ده، طالبان خوختي، عالمان خوختي، د دې پلار په بچون وسو کړ وسو کې به الله فیضان عالمان پیدا کړي. او د کم پلار چې د محلې امام سره روانه ده، مدرسې بدی شي، طالب بدی شي، حافظ بدی شي، قاری سی به بدی شي، د د زړه بغواړي کور کې مې حافظ عالم پیدا شي، د د پسو سو پښت کې به حافظ عالم نه پیدا کړي. زمنګ مفتی زین العابدین صاحب د تبلیغ مشر تیر شوی، یو کس ور لماشوم راوست، وی جی زما سالور زامنو درې می د لاس نه وتل، دامه اخیری بچی دی، تاسو ل می راوست د تلګه دعا وکي چې دن الله حافظ عالم جوړ کی. درې زامن می د لاس نه وتل، اوس می خبره نه منی، او په ډیرو مدرسو می وګرځول خو ایستي جوړ نشو. مفتی سی ورته فرمایل، وی دعا به ورته کوم خو پتا می یو شک پیدا شو، نه دی عالم خوخ دی، نه دی مدرسه خوخ ده، نه دی طالب خوخ دی، نه دی د محلی امام سره مینه شته، نه دی مدارس سره تعاون شته، نه دی خیګړه شته. آغا سر ستا بچو باندې کیږي، ستا بچی سبق ولی نشي ویلی. نومی عالم به د سر تاج ګڼو، مدرسه به د هدایت مرکز ګڼو، طالب علمان به د جنت توتیان ګڼو، د دې خلکو مجلس ته به ځو، د دوی صحبت ته به ځو، دوی نه به دعاګانې الو، دوی سره به مالی جانی تعاون کوو، دوی سره به خیګړی کوو. کور به دی الله د هدایت او د خوشحالۍ مرکز جوړ کی، بچی به دی نیکانی صالحان بی، حافظان بی، عالمان بی، ستا دا اثر ستا په بچو باندې کی. او بچی دی حافظ عالم شو، دا دی د آخرت د پاره غټه توخه شوه. دا حافظ قرآن به د سو کسانو شفاعت کی، د لسو کسانو شفاعت، او د مل صدر وزیر اعظم به د سو کسانو شفاعت کی. خپل هم پته نه لګی چې جنت تتلی شي کې نشي تلی، او د اسپیټال ایم ایس او سرجن او ډاکټر به د سو کسانو شفاعت کوي، او د صوبې وزیراله او گورنر به سو کسان جنت ته بوزي، او د کلی علاقې ناظم او چیرمین به سو کسان جنت ته بوزي، او د کلی خان او نواب به سو کسان جنت ته بوزي. دا پښلې دلی چټۍ چې ناشتي، او دا شلې دلی او خړې پړې جامې، دا طالب العلم به په دغه سخت ورځ 50,000 کال ورځ ده، تودن الشمس کا مقدار میلین، نور به یو میل فاصله کې راخته شي. د دې حدیث راوی دا وای چې ما ته دا پته نه لګی چې د پیغمبر علی السلام د میل نه کم میل مرادو. یو خدا د سړک میل دی، بل میل د رنجو سلې ته وای، دومره بنور راخته شي. او زمکه به سخته ګرمي، یو مې یجل الولدان شیبا، ځوانان به بوډاګان شي، تورګيري به سپینګيري شي، ورځ به نه ختمي. وجی ایوم اذن به جهنم، جهنم به لره نږدې کی. مفسرین فرمای د میدان محشر نه بغیر چا پیره جهنم توشي. لا تخفا منکم خافیا، که څوک پټېدل غواړي پټېدی نشي.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر كسوك تختيد الغوالي تختيدين شي وجاء ربك دالا دالت بولگی والملك صفا صفا پرشتي بدائره جوړکی او دا مخلوق په بدا میدان کې ولاړ یوشر الناس على سعيد واحد په دیو میدان کې بدا مخلوق ولاړ او چغی بو یا لیتها كانت القاضی کاش چنن مرگ راغلی وی فسوف يدعو صبورا کاش چنن زم ملوی او چې دا ورځ مینه ویلیدلی اوس په کم خوازم جنت تبزم که جهنم تبزم یو یو بنده به الله ته مخامخ کیږي حساب کتاب بکی او چې ستا بچی د قران حافظ دی دل به الله دومره عزت او مقام او حیثیت ورکی مور پلار ته د عزت جامی د عزت تاجونه نور به مقابله نشی کولی لس کسان د خپل کور دادی پلار دادی ترو دادی ماما دادی کاکا دادی مامی چاچی ترور داینیا دا جنت تبوز دا ستا د قران برکت دی ستا پسینه کې زما دیر سپاری کلام پروت دی اقرا ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا قران و يود جنت په درجو ورخيجا ستا خيري مقام هغه دي کله چې وناست ورسي عالمانو تبيلانو شيا معاشر العلماء اني لم ازافيكم علمي وحلمي الا وانا اريد ان اغفر لكم اذهبوا فقد غفرت لكم اي عالمانو دا کوم علم چې ما درکړو دا زما نور دي رڼا دا هدايت دي د پیغمبرانو وراثت دي د جهنم اور ظلمت دي تیار ده رڼا او تیار نه جمع کوم د دې علم د برکت مې وبخلي او زه جنت او عالم چې جنت ته شي یو روایت کې راځي د تبویل شي قف على باب الجنه د جنت په دروازه ودرېګا بل روایت کې راځي قف هنا پولیسرات باندې ودرېګا واشفا لمن احببت فانك لا تشفع لاحد الا شفعت فقام مقام الانبياء شفاعت شروع کا میدان محشر ته مخ کا او چې سوکم ته پیجنی او سوکم ته جنت ته بوتل غواړي تا ته انکار نکی دی به د پیغمبرانو په ځای کې ودرېږي شفاعت به شروع کی او د یو یو عالم په شفاعت به د اسمان د ستورو برابر خلق جنت ته روان ان الشهيد يتمنى في الاخره ان يرد الى الدنيا ليقتل مره اخرى لعزم ما يراه من ثواب الشهاده حدیث کی راضی شهید به ورمان دا کی د قیامت پورس کاش الله دنیا ته می واپس لیگا چستا په نوم ستا په دین ستا در آزاد پاره زما سر کرشی وینه می تویشی زکه جنت کې می د شهادت مقام او مرتبه ولید وان الشهداء يتمنون في الاخره لو كانوا علماء لما يرونه من علو درجه العلماء دا شهیدان په شریک یو ارمان بلکې کاش الله په دنیا کې علم حاصل کړي وی ډیره بخوا زکه چې په جنت کې بہت د عالمانو درجه مقام او حیثیت ښکار شي خپل بچو کې به حافظان عالمان پیدا کو ان شاء الله کم از کم یو یو بچی به حافظ او عالم جوړو د علماء سره بکلک ربط ساتو تعلق بساتو خېګړې بکو همدردی بکو دا اثر به زمونږ ستاسو به بچو باندې ان شاء الله کیږي ځکه چې د عالم پولیسرات باندې د قیامت پر ورځ ولاړی شیخ حسن جان شیف قبر دی الله د نور نډک ته هغه فرمایل وی دا خلق بول را روان شنو عالم سره به تعارف کوي مولوی سی ما پیژنې ما خونه پیژنې یې رجی ته زمونږ د کلی علاقه کې وي ستا مدرسه واغې د پرزمکه په کار واغزمکه ما وقف کړی جی پای کی تعمیر کې دا خخت مار وړي و سیمنٹ مار وړي باجری مار وړي و شګه مار وړي و او شنګل مار وړي سریا مار وړي و باجری مار وړي و طالبانو له کتابونه مار وړي طالبانو له جامع مار وړي دا خپل خېګړې بورته یادې مولوی صاحب اوس می شفاعتو کا ځان سره می جنت ته بوزا نو د دې خپل علماء سره به همدردی کو خېګړې بکو د خپل امامانو خیال ساتو زمنګ د خیبر پښتونخوا امامان ډیر قابل رحم دي دې وخت کې به زمنګ په پوره صوبه کې د امام تنخوا سومري د لږ زرو نه بزیات نه مونږ خاصه په خله باندې وایو چې د عالمانو به قدر کو او د چپلاسي تنخوا به سومري 25 نه به برې زویم مونږ لا خپل امام د چپلاسي شرم نه دی برابر کړی او دوی بیا هم زمنګ سومره خدمت کوي 15 وخته مونږ درکې ستا په غم کې ستا په خاده کې ستا په نکاح کې ستا په واده کې ستا په جنازه کې او په قبرستان کې اوستا قبر ته ولاړ دی او استاد دواګانو ته ناشتي خدي ما شومان ته دا ختمونه او دا د تفسیر ختمونه او استاد بچو نه حافظان الیمان جوړي سومره خېګړې را سره کې د دوی را باندې ډیر لوی حق دی د دوی به حق ادا کو همدردی ور سره کو د خپل امامانو خیر خبره لو خیال ساتو دا غوی د رمضان خیال ساتو دا غوی د اختر خیال ساتو دا غوی د بچو خیال ساتو د امام د کور والے د کپړو په زار خیال ساتو دای په منګ تاسو باندې حق دی
د امام د بچو د تعلیم د خرچی خیال ساتو منګ ته صرف په سرسایه او سرمن باندې ځان خلاص کړي یا د اسخات د دایری په صابون هم ته ځان خلاص کړي د امامانو خیال ساتو د علماء کرامو خیال ساتو دا سر به زمنګ ستاسو به بچو باندې کی لګ رزق کې به د الله برکت اچي کستا پیسه په قران او په حدیث او په دین او د الله په لار کې او پالیمان او طالبان او مساجد او مدارس ولګي ستا پیسې به تانا تحصیل عدالت کا چرو کې نه لګي ته به د اسپیټل د ډاکټر د لیبارټرو چکر نه وي ستا کور کې بنا غهني مصیبتونه پریشانی نه راځي نن زمنګ پیسې روان وانځي کې لګي پندخ یو په نکریزو په اوراو په جنج او په پالنګ زمنګ پیسې لګي زمنګ په مذهبي کورونو کې سالګری مناوي او پاغي موږ څومره پیسې لګو یا په دې مړو کې دا کم رسمونه رواجونه دي چرتم د علماو نه تپوس کړی چې دا کار ټیک دی که دا غلط دی نو ټولې پیسې په ورانو ځایونو کې لګي په علماو به خپلې پیسې لګو په طالبانو به لګو په مساجدو به لګو په مدارسو به لګو او خپلو بچو کې به انشاءالله حافظان علمان پیدا کوو خو هم انشاءالله یو یو حافظ به او یو یو عالم به په خپل کور کې پیدا کوو په خپلو لوڼو خویندو کې عالمانې پیدا کوو ځکه د زنانو ضرورت په نسبت د نارینهو زیات دی نارینه خو داسې پروګرام لمرات لیشي د جمعې بیان هم اوري د اختر بیان هم اوري په قبرستان کې هم بیان اوري دا زنانه د کور په چار دیوارۍ کې ناستې للمر ات ستران القبر والزوج د ښځې دپاره دوه سادره دوه پردې دي یا خاوند دی یا قبر دی پرده خو د هغوی دپاره فرض دی خو بار راوتی نه شي نو د هغوی دپاره دینداري ډیره ضرور ده ناقصات العقل والدین خزی د عقل او د دین په اعتبار سره کمزوري دي او د هر خزی عقل د خاوند د عقل نه 50 ګرام کم دي عقل هم کمزوري دین هم کمزوري نو دا غوی د پارم دا رڼا ډیره ضرور ده د قران او د حدیث نو د خپل زنانه وبم تربیت کو په خپل تبلیغ کې وختونه لګوي خربوزه خربوزه کو دیکھ کر رنگ پکړتا هي خربوزه د خربوزې نه رنگ لی او په یوځې کې راته یو کس خبر وکړه وی دا خبره رښتیا ده وی زمنګ د خټکو باغونه دي وی چې کله زمنګ د خټکی زیړ رنگ نالی منګ د بل ځای نه یو زیړ خټکی راوړو د خپل باغ کې کیدو وی د خدای قدرت د شپې کیدو وی سار دا نور د شنه خټکی ورته ګوري وی دا مرو رو په ځړې دوشي خټکی د خټکی نه رنگ لی خربوزه د خربوزې نه رنگ لی ستا د بچی ستا نه رنگ لی د لور د مور نه رنگ لی د پلار په مخ ګیره د ماشوم پرتوګ نه چې امی زبه د بابا په شان ګیره ساتم د ګیری شوق او جذبه پیدا کی پلار ټوپۍ په سرې ماشوم جاړی مالم ټوپۍ راوړه او پلار پټکی په سرې نو ماشوم کمره کې ګرځي او ګوري چې دا پټکی به کم ځای پیدا کم نو بل څه په لاس ورنرلې د مور لو پټې راواغښته او شیشې ته ولاړ دی د سر نه تا وېسه کېلګه د بابا په شان پټکی وم او ته چې مسجد ته راځي رامنډې درپسې وي ما مسجد ته بوځه زه جمعې لزم او ما شبی جمعې له بوزه ستا بچی ستا د کلی لار کوسه نه دی لیدلی او شبی جمعه پیژنې دای د پلار نقل کی ما سی روزی له بوزه ما مدرسې ته بوزه او ظالم جوړی گم ځا فیس جوړی گم ستا د علماو سره د ناستې اثر ستا په بچو باندې کی او د لور دا د مور نقل کی مور بورکا په سره دستانیه چی جورابې چی پنځه وخت مونږ کی قران تلاوت کی ذکر اسکار کی دا پیغله لور صادر کی بار نوزی جاړی مال وړه بورکا جوړه ک مال دستانی مال جورابې پنځه وخت مونږ د قران تلاوت ذکر اسکار د دې دا بچی د مور او پلار نقل کی نو په خپل به د علماء کرامو سره ربط او تعلق ساتو بچی به مدرسو کې داخل کو په خپل تبلیغ کې وختونه لګوي په لکونو خلق غیر اسلام ترالل ځوانانو ګيري پرې خو دې ټوپۍ په سر کړې پټکی په سر کړل زنانو بورکی په سر کړې پردیو پی جاندا دستانی جورابې واچولی منځونه شروع شو مساجد آباد شو مدارس جوړ شو دا لیمان دا حافظان تاسو ګور انقلاب رالی او دا چې تاسو د بار ملکونو کارګزاری ووري چې د افریقی په ځنګلونو کې مساجد مدارس په جیربونو جیربونو جوړ شو د یورپ په ملکونو کې مساجد مدارس جوړ شو او د ټولي دنیا مخ پاکستان طرف ته دي چې د دې ځینې د جمعتونو را روان دي او ټوله دنیا کې د اسلام غ انقلاب رالی نو په خپل په دې مهنت کې وختونه لګو چې خپل ژوندۍ بدل شي او دا بچی به زمونږ ستاسو نقل کې ان شاء الله د دوی بم ژوندۍ بدلیږي الله دې ستاسو دا راتل او دا ناست دا اوریدل په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او د دې مفتی صاحب په ژوند کې په عمر کې په علم کې دې الله برکات نازل کړي الله دې مزید ترقی نصیب کړي او دا سمره علماء کرام ستاسو د علاقې تراغلي الله دې د دوی دا راتل د
د دې علاقې د پاره د هدایت او د خوشحالي ذریعہ وګرځي او دوی چې دا کم باغ کرلی دی او شروع کړی دی الله دې ډیر ترقی نصیب کی ضرورت حاجات ته الله د خپل غیبی خزانو نه پوره کی او دا مسجد دی الله د دې علاقې د پاره غټ د هدایت او د خوشحالي مرکز جوړ کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.